د بخونکو او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی د افغانستان پاکله د بهرنیانو څېړنې ناټو په افغانستان کې وزل بیا د ترهګرۍ د پیاوړې کېدو پاکله اندېښنه ښودلې او د پاکستان لومړي وزیر بیا طالبان د سولې او یا ګډوډۍ په لور د افغانستان د بېولو واکمنان ښودلې. افغانستان په تاریخي دولاره کې پاتې دی او دا به د طالبانو دولت پریکړه کوي چې دا هېواد د سولې په لور بیایي او که د ګډوډیو. له طالبانو د میرمنو غوښتنه په دولتي ادارو او سیاسي برخو کې زموږ پر حق سترګې مه پټوئ. او د فرانسې او امریکا استرالیا ترمنځ ناندریو دوام. فرانسې خپل پخوانی ملګری دوه مخی ښودلی خو امریکا ویلی چې د ستونزو د هوارۍ لپاره له فرانسې سره خبرې کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردګ. وقت د طالبانو پر رسیدو سره افغانستان په دوه لاره کې پاتې شوی او دا پریکړه به طالبان کوي چې هېواد د سولې په لور بیایي که د ګډوډیو خواته. د پاکستان لومړي وزیر له دې څرګندونو سره د ناټو تړون مشرانو بیا د ترهګرو په ځاله د افغانستان د بیا وختو په هکله اندېښنه ښودلې ده. د پخوانی حکومت له سقوطه د یوې میاشتې په تېرېدو سره تر اوسه د افغانستان راتلونکي په هکله هیڅ هم نه دي معلوم. افغانستان اوس بې سرپوښه ښکاري. د دولتي چوپړتیا وړاندې کولو له بندېدو نیولې بیا د هېوادوالو تر وزګارتیا. د پاکستان لومړي وزیر هم ویلي اوس مهال افغانستان په دوه لاره کې پاتې دی او باید نړیواله ټولنه په دې هېواد کې د ګډوډیو اجازه ورنه کړي. د ویلی افغانستان په تاریخي دولاره کې پاتې دی او دا به د طالبانو دولت پریکړه کوي چې دا هېواد د سولې په لور بیایي او که د ګډوډیو. عمران خان په دې لړ کې ویلي د ده په اند امریکا ستر رول لوبوي ځکه دوی په افغانستان کې شل کلونه تیر کړي او دا مسؤلیت هم دوی ته ورګرځي. له دې څرګندونو سره امریکا او د دوی ملګرو په افغانستان کې د ترهګرۍ د پیاوړتیا د شونتیا په هکله اندېښنه ښودلې ده. دلته د یونان په پلازمینه کې د ناټو تړون مشرانو په یوه غونډه کې ویلي له افغانستانه د ترهګرۍ ګواښ مخنیوی د دوی له مهمو او لومړنیو موخو څخه شمیرل کیږي. د امریکا دفاع وزیر او ستر درستیز هم یو ځل بیا د ترهګرو پر ځاله د افغانستان د اوښتو او له دې هېواده د القاعدې له لورې پر امریکا د بریدونو په هکله اندېښنه ښودلې ده. د امریکا ستر درستیز مارک میلی ویلي دوی د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې پلان تر لاس لاندې لري او دوی نور ستر پلانونه هم نیولي دي. موږ ډیری نور پلانونه هم لرو. زموږ ملګري هم فکر کوي چې دا به مناسبه وي دوی هم کولی شي په دې برخه کې ونډه ترلاسه کړي. له دې ټولو سره په داسې حال کې چې امریکا په غیر مسؤلانه ډول افغانستان پرېښود او د چارو کارپوهان هم په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د امریکا شل کلنه مبارزه بې ګټې ښودلې خو اوس هم امریکا د دې ښکارندې پر وړاندې د مبارزې ټټر وهي. د ښځو چارو وزارت د تړل کېدو دولتي ادارو ته د دوی نه ورغوښتلو او د نجونو ښوونځیو نه پیلېدو افغان میرمنې له اندېښنو سره مخ کړي دي. یو شمېر میرمنو په یوه خبري ناسته کې ویلې د نجونو ښوونځیو نه پیلول نه یوازې د نجونو پر مخ د پوهې او علم د دروازې تړل دي بلکې دا له خپلې ژمنې د طالبانو اوښتل شمېرل کېږي. له دې سره د ماشومانو د ژغورنې ادارې هم ویلي که چیرې نجونه له ښوونځیو څخه منع کړل شي دا به د دوی له حقوقو ښکاره سرغړونه وي. د طالبانو په ګټه د شرایطو رامنځته کېدل خو دا شرایط بیا میرمنې د ځان پر وړاندې بندیزونه ګڼي. د ښځو چارو وزارت له لرې کولو نیولې بیا اداراتو ته د دوی نور بلل او د ښځینه زده کوونکیو د ښوونځیو تر تړل کېدو دې مسلې میرمنې له سختو اندېښنو سره مخ کړي دي. له دې مخې دوی دلته په کابل کې یوه خبري ناسته په لاره اچولې وه او د ښځو پر وړاندې د طالبانو له لورې پر ځینو بندیزونو نیواکې شوي دي. اعلامیه اخیر طالبان نه تنها محدود کننده زمینه آموزش دختران است بلکه مغایرت با اعلامیه قبلیشان در برابر حقوق زنان نیز می باشد.
لدی سره چې طالبانو د ښځو چارو وزارت د لرې کولو پاک لڅ نه دی ویلي، خو ویلي دي چې په دې برخه کې پر بل لاره کار کوي، خو ډیر معلومات یې نه دي ورکړي. میرمنې بیا وایي چې دوی به د خپلو حقوقو ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي. ما دخترا و بانوای افغان، بانوای 20 سال پیش نیستیم. ما فهم داریم، جایگاه خود ما را در جامعه فهمیدیم. ما حقوق از حقوق انسانی، از حقوق خود ما آگاه است. یو شمیر نوری بیا دی بندیزونو ته په نغوت سره وایي طالبان د دوی حقوق ته درنښت نه لري، نو له دې مخې غواړي میرمنې له صحنې لری کړي او د مسلې نړیواله اندېښنې هم راپارولې دي. په آسیا کې د ماشومانو د ژغورنې سازمان عملیاتي مدیر هم ویلي دې پرېکړې چې ګواکې په افغانستان کې نجونه نشي کولای ښوونځیو ته لاړې شي اندېښمن کړي، او دا د ماشومانو او د نجونو له حقوقو ستره او د نه منلو وړ سرغړونه ده. ایره باید مردم بدانه، مردم جهان باید بفهمه که زنان و مردان دوش و دوش همدیگر میتونن جامعه خود آباد کنن. زن بدون مرد ناقص است، مرد بدون زن ناقص است. از طالبا و جامعه جهانی میخواهیم که صدای ما را بشنوند، دروازه های مکاتب باز کنند، دروازه های دانشگاه هم همچنان دانشگاه های دولتی هم شروع شوند و این 100% برای ما معلوم شود که ما با کدام جرمی نمیتونیم که درس بخونیم، نمیتونیم که به وظیفه بریم، ما چه جرمی کردیم. لدی خبری ناست ورسته دا میرمنه د ښځو چارو وزارت په لور چې اوس د دعوت، ارشاد، امر بالمعروف او نهی عن المنکر ته ځانګړې شوې وخوځېدي، په دې هیله چې د دوی غږ د طالب مشرانو تر غوږونو ورسیږي. د هرات ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي د خپلو اولادونو په ځانګړې توګه د خپلو لورانو د تحصیل په اړه اندېښمن دي. د دوی په خبره که چیرې اولادونه ونه توانېږي تحصیل وکړي په افغانستان کې به ژوند کولو ته هیله ونه لري. په همدې حال کې د هرات سیمه ییز چارواکي وایي په نږدې راتلونکي کې به نجونې هم ښوونځیو ته د خپلو زده کړو لپاره ور وغوښتل شي. ستونزه له هغه ځایه پیل شوه کله چې هلکان د زده کړو لپاره ښوونځیو ته ور وغوښتل شول او نجونې نه. اوس د هرات اوسېدونکي هم په دې اړه د وضاحت او موضوع د حل غوښتونکي دي. حالت بلا تکلیفي است، مردم نمیفهمه که آیا وا میشه وا نمیشه، اگه وا نشه ادامه چی میشه؟ بابا رفته پنتونه وا کرده، از صنف اول تا ششم وا کرده، این وسط یه قسمت وا نکرده، خب معنا نمیکنه. خو که چیرې دا بهیر دوام پیدا کړي ناهیلي به هم ډیره شي. هغه ناهیلي چې خلک یې د پخوا په پرتله ډیر کډوالۍ ته هڅولي دي. باید همو دختر درس بخونه، به جای باشه که مشکل چهار تا خواهر دیگه هم که میره به یک دفتر به یک جای مشکلات از اونها بتونه حل کنه. فعلا دختر خود به صنف ده درس میخونه، فعلا خیلی هم ناامیده، خیلی هم ناراحته که چرا من تا به صنف ده درس خوندم، چرا من فعلا حال نرم درس خود ادامه ندم. لدی سره هیچ شی ندی تمام شوی. د هرات مرسیال والی وایی ډیر ژر به نجونې هم د زده کړو لپاره خپلو ټولګیو ته ولاړې شي. د ده په خبره خلک د اندېښنه نه کوي، دا ځنډ د برنامې جوړونې په موخه دی. در بخش اونا شاگرده هایی که بخش اونا هستن، اونا هم الحمدلله زمینه درس خواندن برایشان فراهم میشن در روزهای آینده. و مشکلاتی که در برنامه های معارف در ریاست معارف برای ذکر بود در الحمدلله رفع شد. در بخش اونا کسای شاگردای اونا هم الحمدلله در روزهای آینده ما مکاتب خواهد رفتن و درس خود ادامه خواهد دادن. در کل انشاءالله برنامه هست که خواهرها زودتر بتوانن، شاگردای اونا زودتر بتوانن ما مکاتب برن و درس های خود ادامه بدهند. به خاطر رفع همین مشکل ها مسئولین معارف انشاءالله کوشش میکنن که هرچی زودتر همین مشکل را رفع باشه و خواهرای بخش اونست بتونن به مکاتب خود برن و درس خود بیان. په نظر رسی غصه چه خلکی تر دیر اندیکمن کردی ده دوی در راتلونکي په اړه ناسرګند دریز دی. پر موضوعات رڼا اچول او حل لارې کولی شي د اندیښنې له منځه یوسي. د هېواد د نورو برخو په څیر په بلخ ولایت کې هم موټر چلوونکي د تیلو پر لوړې بیې نیوکه کوي. وایي د ورځې د بوختیا له مخې هر څومره پیسې چې ترلاسه کوي باید پر سون توکو ولګوي او دوی ته څه نه پاتې کیږي. له دې سره د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین وایي په دې ولایت کې د بندرونو په پرانستلو سره به د سون توکو بیه راټیټه شي. له هېواد د محمد اشرف غني تښتېدو په سیاسي، اقتصادي او امنیتي چارو کې د ډېرو بدلونونو له امله ډېری هېوادوال وزګاره شوي او د توکو بیې لوړې شوي دي. د بلخ ولایت موټر چلوونکي ویلي په دې ولایت کې د سون توکو بیه لوړه ده او دوی نشي کولی د ورځني بوختیا سره د خپلې کورنۍ لګښت پوره کړي. تیل او ګاز خو فعلا بسا قیمت است،
اصب تا بگو که ما برای منمی بده 400 4 نیم ساعت کار میکنیم. اگر اونو را بریم در تانگ بده بده 500 تل بردیم 50 دقیقه پاسمان هستیم. اما مشکل اصلی ما قیمتی است، قیمتی تیل و گاز است که ما مصارف خود پورا کرد نمیتونیم. دمیشه او روز همه چیزی که کار میکنیم صرف میریم در تانگ تیل تسلیم میکنیم. دیگه این مشکلات است. یک لیتر تیل است 35 افغانی میندازیم. یک لیتر تیل است 35 افغانی. یک لیتر گاز است، یک لیتر گاز است 35 افغانی. یک لیتر تیل است 61 افغانی. د دې ولایت د سوداګرۍ خونی مسولین د بیو لوړښت لامل د بندرونو تړلتیا ښودلې. دوی وایي د سوداګرو پر مخ د بندرونو په پرانستلو سره به بیې راټیټې شي. لله الحمد در این بخش، در بخش مواد نفتی هم واردات صورت گرفته، گاز همچنان واردات صورت گرفته، مواد اولیه. هموطنان عزیز ما تشویش نگرانی نداشته باشن، روز به روز تاجرای ما انشالله در عرصه واردات فعالیت بیشتر می داشته باشن. په شمالی حوزه کې اقینه او حیرتان بندرونه مشهور دي. هغه بندرونه چې ډیری توکي ترې واردېږي او یا صادرېږي. د رپورټونو له مخې له دې سره چې تر اوسه دا بندرونه فعاله شوي نه دي، خو د سون توکو په بیو کې هم تر اوسه کوم توپیر نه دی راغلی. په غزنی ولایت کې یو شمېر زده کوونکیو د ښوونځیو پیل په موخه د طالبانو له پرېکړې هرکلی کړی. دوی وایي وروستي بدلونونه د زده کړې په برخه کې منفي اغېزې پر ځای پرېښي، او که چیرې دې ستونزو دوام کړی وای نو ډیری خلک به له زده کړې بې برخې پاتې شوي وو. خو په دې منځ کې د نجونو ځای تش دی، هغه موضوع چې ډېرې اندېښنې یې راپارولې دي. د طالبانو له لوري د ښوونځیو د پیل له اعلان وروسته په غزنی ولایت کې ځینې زده کوونکو له دې پرېکړې هرکلی کړی. ویلي دي د تیر کال رخصتیانې او وروستي بدلونونه د زده کړو په برخې منفي اغېزې کړي، او که چیرې دې ستونزو دوام کړی وای ډېریو ځوانانو به له زده کړو لاس اخیستی وای. او موږ هم خپلو درسو ته راغلي یو، بس خپل درسونه مو په ښه خوشحالۍ سره شروع کړی دی. او استادان هم خوشبینه دي، موږ هم شاګردان هم خوشبینه دي، ځکه چې ډېر وخت زیات ضایع سوی دی. په تېر وار کې هم تېر کال کې هم او سږ کال هم، نو موږ خوشبینه چې دا نور سلسله ده هغه ودرېږي. چې از یې هم که طالبا امر کرده که مکتبا شروع شه 100% راضي هستیم، و این تحولات سبب شد که ما درس خود پس بمانیم. ما هم زی طالب خوشحال هستیم که می مکتبای ما را آزاد کرده و می خواهد که ما درس بخونیم. د پوهنې وزارت له لوري په خبرپاڼه کې د نجونو ښوونځیو د پرانستلو او د ښځینه ښوونکیو د برخلیک په اړه څه نه دي ویل شوي، چې ډېری اندېښنې هم راپارولې دي. یو شمېر میرمنو دا کړنه د نه منلو وړ ښودلې، او له طالبانو یې غوښتي چې د زده کړې حق دې له دوی څخه نه اخلي او اجازه دې ورکړي تر څو د ټولنې په پرمختګ کې دوی هم ونډه ولري. من از حکومت امارات خواهش میکنم تا به خانم ها اجازه بدن تا به درس هایشان ادامه بده، ای که به بچه ها اجازه دادن تا به درس هایشان ادامه بده، به دخترها هم اجازه بدن تا که پیشرفت کنن و یک جامعه پیشرفته داشته باشیم. درس خواندن تا صنف 6 شاید نتونه بعضی از شاگردا را حتی قادر به خواندن خط کنه. همین وقتی که شاگردا درس میخوانن تا صنف 12 اینا میتونن مهارت های بسیار زیادی را کسب کنن. همچنان خواندن بعد از دانشگاه و ادامه تحصیل در دانشگاه میتونه امی سواد از اینا را کاملتر کنه. لدی سره د پوهنې برخې یوه بله ستونزه ښوونکیو ته د معاشونو نه ورکول ده. په غزنی ولایت کې یو شمېر ښوونکیو ویلي څو میاشتې کېږي چې دوی معاشونه نه دي ترلاسه کړي، او ځینې دې ته اړ شوي تر څو د وچې ډوډۍ د پیر په موخه خپل د کور توکي وپلوري. معاشه که نگرفتیم با پول قرض روزگار تیر میکنیم، با پول قرض روزگار تیر میکنیم. چیزی که وسایلی در خانه داریم اونا را فروخته و عوضش سودا میگیریم، و استادای دیگه هم همچنان. استادای دیگه هم به همین شکلی که مشکل داشته باشد، خب مثل معماری چیزی که در خانه داشته باشه وسایل خود میفروشن و سودا میگیرن. آینده ازی معلومه دیگه. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې طالبانو ویلي وو چې د پوهنې، ښاروالۍ او روغتیا وزارتونو کارکوونکو معاشونه به تر نږدې راتلونکي ورکړل شي. د پاکستان بشردوستانه مرسته لومړۍ کڅوړه د تورخم له لارې ننګرهار ولایت ته راورسېده. ویل شوي دا مرستې د 12 موټرو په وسیله افغانستان ته راوړل شوې چې پکې خوراکي توکي شامل دي. له دې وړاندې قطر او متحده عربي اماراتو هم په څو الوتنو کې خوراکي او روغتیایي توکي افغانستان ته رالېږدولي وو.
کابل ښاروالۍ د کابل په واټونو او کوڅو کې د امنیتي موانعو د لرې کولو ژمنه کړې ده. کابل ښاروال مولوي حمدالله نعماني نن وویل ادارې او بنسټونه لومړی باید په خپله دا موانع لرې کړي او که یې نه لرې کوي لګښت یې باید ښاروالۍ ته ورکړي. له دې سره کابل ښاروالۍ ویلي چې دوی به له دې وروسته د غصب شویو ځمکو او غیر قانوني ودانیو پلان هم تر لاس لاندې ونیسي. د کابل ښکلا او د پانګوالو لپاره به ځینې پلانونه پلي کړي. بل لور ته د ښاروالۍ کارکوونکي بیا وایي چې له دوه میاشتو راهیسې ماشونه نه دي ترلاسه کړي او طالبان باید د دوی ماشونه ورکړي. د کابل ښاروال ویلي د طالبانو له لورې د کابل نیولو درې ورځې وروسته دوی کار پیل کړی چې تر اوسه یې ډیری پاملرنه شپږو برخو ته اړولې وه. د کثافاتو راټولولو نیولې بیا تر کورنیو عوایدو د امنیتي موانعو لرې کولو د ودانیو کنترول د ځمکو د غصب مخنیوی او د پلازمینې تشنوالي. مولوي نعماني ویلي امنیتي موانعو په تیرو کې د ښار څیره بدله کړې وه او باید له واټونو او کوڅو لرې کړل شي. د ویلي کیدای شي دا بهیر یو کال وخت ونیسي. شاغه د کابل په ښار کې دغه بدرنګ موانی وو چې دغه ښار په یو وحشتګاه بدل کړی وو، بد ښکارېدو. د هغو حکومت په ضرورت ولو د هغوی د امنیت دپاره دا ایښې ولو ویل چې مثلا امنیت پرې راځي، خو د ښار ښکلا یې ډېره خرابه کړې وه. نو زموږ دریم هغه محوري کار هماغه د هغو موانعو لرې کول وو. له دې سره کابل ښاروال د راتلونکي لپاره خپل پلانونه په ډاګه کړي دي، لکه د کورنۍ پانګونې لپاره د لارې هوارول، د اوسېدنې ښارګوټونو رغاونه. خو ده ویلي چې د غیر قانوني ودانیو او د ځمکو د غصب مخنیوی به کوي او د دولتي ادارو تر فعالېدو د ودانیو چارې په ټپه درول شوي دي. زیات کوشش د دې کوو چې موږ تر هر څه تر مخ داخلي سرمایه ګزارانو ته چانس او فرصتونه برابر کړو چې هغه سرمایه ګزاري ورکړی شي، خصوصا د ښار د ښکلا په برخه کې، د ابرسانۍ په برخه کې، د سرکونو د رغولو په برخه کې، د نوو رهایشي پروژو یا د کمرشل ځایونو په برخه کې. ډېر سرمایه ګزاران د داخلي موږ ته راځي او له موږ سره ګوري. اوس مهال د کابل په ښاروالۍ کې د کابل پاک ساتلو لپاره 2900 کسان په دندو بوخت دي. د دوی 80% میرمنې جوړوي چې تر نامعلومې مودې په کور کې د پاتې کېدو حکم یې ترلاسه کړی. د میرزمان په څیر ډیری کسان د طالبانو له لورې د کابل له نیول کېدو یوه ورځ وروسته خپلو دندو ته راګرځېدلي دي، خو له دوه میاشتو راهیسې دوی معاش نه دی ترلاسه کړی. د ښاروالۍ مسؤلین بیا وایي ځینو ته معاشونه ورکړل شوي او پاتې کسانو ته به هم ورکړل شي. یک موقع کې نه رسم ولایت سخت است. هنوز دو ماه طول کشه د حوالدای جا کلش گوش نست. ولایت خانه به خانه میگرده که تو مرک 200 قرض بده، اوش میگه مرک 500 قرض بده. اول خودم که نداشته باشم تو مترسه باشم مجبور هستیم در خانه هم صاحب برم بگم بشه در روز اولاد ما گشنه هستیم، مجبور هستیم که بروز برقرار بده. خواهش ما امارات اسلامی هم که بعد توجه کنده کارگرها ماشاش در وقتش بیتر بعد این مردم غریب است، کل جس دان است. یعنی ما شما را اگر در وقتش نتن مردم هایست کرای خانه نداره، بعد آرد نیست، روغن نیست، ماش نیست، بعد کرای موتر تا نیست. د پخوانی حکومت له سقوط سره په کابل کې پر 150 پروژو کار په بشپړه توګه درول شوی. په ځانګړې توګه د هغه پروژو چې لګښت به یې د بهرنیو موسساتو له لورې ورکول کېده. کابل ښاروالۍ ویلي که چیرې بهرنیان دې پروژو ته لګښت ورنه کړي، د راتلونکي کال په بودیجه کې به دې پروژو ته لګښت په پام کې ونیول شي. فرانسې یو ځل بیا خپل پخواني ملګري هیوادونه امریکا او استرالیا په درواغو او دوه مخیتوب تورن کړل. دې هیواد همدارنګه ویلي چې د دفاعي هوکړې له لاسلیک یوازې څو ساعته وروسته خبرې شوي دي. له بل لوري د فرانسې سفیر له استرالیا څخه د وطنۍ پرمهال خبریالانو ته ویلي چې د استرالیا له لوري د پیړۍ تړون لغوه کول یوه لویه تېروتنه ده. د پیړۍ تړون په 2016 کال کې د فرانسې او استرالیا ترمنځ چې ټول ټال لګښت یې 50 میلیارده ډالر وو لاسلیک شو، چې له مخې فرانسې استرالیا ته 12 بوتل بیړۍ جوړولې. ناندری لدی زای پیل شوی د دریو هیوادونو تر منز نوی هوکړه د آسیا په اقیانوسیه سیمه کې د چین د ځواکمنی دو د کنټرول په موخه تړون. د دې هوکړې له مخې امریکا د اټومي او بوتل بیړیو د جوړونې لپاره له استرالیا سره مرسته کوي. بل لوري ته به استرالیا په آسیایي اقیانوسیه کې د چین پر وړاندې ودرېږي، هغه څه چې امریکا یې د بیجنګ د ځواک کنټرول لپاره بولي. چین او فرانسې له کوم ځنډ پرته غبرګون وښود، خو فرانسې ولې
د نوی هوکړې له مخې هغه هوکړې چې په 2014 میلادي کال کې د استرالیا او فرانسې ترمنځ د لسګونه میلیارد ډالرو په ارزښت لاسلیک شوي وه، اوس د دې نوې هوکړې په لاسلیک سره لغوه کېږي. د تړون لغوه کېدو د فرانسې غوسه راپارولې ده. پاریس له استرالیا او امریکا خپل سفیران ورغوښتي دي، او دلته هم د دې هېواد د بهرنیو چارو وزیر له مقابل لوري سره په اړیکو کې له جدي ناندریو خبر ورکړ. د امریکا او فرانسې په تاریخ کې لومړی ځل دی چې موږ خپل سفیر د سلام مشورې لپاره راغواړو، چې دا یو جدي سیاسي ګام دی. دا زموږ د هېوادونو ترمنځ د کړکېچ ژوروالی ښیي. په استرالیا کې د فرانسې سفیر له کوم ځنډ پرته خپل هېواد ته ستون شو. دا د ده د ستنېدو مهال انځور دی. د همدارنګه له استرالیا څخه د وطنې پر مهال د تړون لغوه کېدل یوه لویه تېروتنه وبلله. دا په ګډون کې یوه لویه تېروتنه او ډېر ناسم چلند و، ځکه دا له استرالیا سره د اوبو تل بیړیو د پلور په اړه د فرانسې تړون نه و. دا هغه ګډون و چې ټاکل شوی و د اعتماد متقابل درک او رښتینولۍ پر بنسټ وي. له بل لوري د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر له فرانس څلوروي شبکې سره په امریکه کې د هوکړې لوري په دوه مخیتوب د اعتماد په له منځه وړلو او سپکاوي تورن کړي دي. چین هم په تازه غبرګون کې دا تړون غندلی دی، او مالیزیا هم خوشینی څرګنده کړې ویلي دي دا هوکړې به په سیمه کې تسلیحاتي سیالۍ ته لاره پرانیزي. خو د هوکړې لوري د انګلیس نوي د بهرنیو چارو وزیر له نوي هوکړې دفاع وکړه. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر د ستونزو له حل خبر ورکړی، او واشنگټن ویلي د اختلافاتو د حل لپاره به په نږدې راتلونکي کې له فرانسې سره اړیکې ټینګه کړي. د امریکا په تگزاس ایالت کې چارواکو د دې هیبت پولو ته د زرګونه کډوالو د راتګ په اړه اندېښنه څرګنده کړې. د امریکا دولت وایي هوډ لري دا کډوال په ځانګړو الوتنو کې هغه ځای ته ولېږدوي له کوم ځایه یې چې کډوالۍ ته مخه کړې. د تگزاس ایالت د لړیو ښار یوه سیمه سیمه ایز چارواکي هم د بیړني وضعیت په اعلان سره وضعیت بېساری ښودلی. د راپورونو له مخې دا کډوال د هایټي دي، او ځینې هم د کیوبا، پرو او وینزویلا دي. د مکزیک له پولو د امریکا پر لوري د زرګونه کډوالو لیک د کډوالو د ناورین انځور، هغه انځور چې ډېری یو هغه په تیرو اونیو کې د افغان کډوالو له ناورین سره تشبیه کړی دی. د امریکا په سیویل کې د تگزاس پولیس پول دی، هغه ځای چې په تېره یوه اونۍ کې زرګونه کډوال چې ډېری یې د هایټي دي دې ځای ته راغلي دي. د راپورونو له مخې له لس زره ډېر کسان د دې پله لاندې ځای پر ځای شوي دي. د دلریو ښاروال له خبریالانو سره په خبرو کې وایي وضعیت بیړنی دی. پولیس ګزمې د لوړې کچې کډوالو په خاطر ډېرې ستړې شوي دي، او وضعیت ډېر کړکېچن دی، او کډوال په ناشوني شرایطو کې ژوند کوي. د تگزاس د ریو ښار نږدې 15,000 نفوس لري. سرچینو ویلي په دې ښار کې یو پنډغالی رامنځته شوی چې کډوالو ته لومړنۍ چوپړتیاوې وړاندې کوي. د امریکا دولت وایي هوډ لري د کډوال په ځانګړو الوتنو کې هغه ځای ته ولېږدوي چې له کوم ځایه یې کډوالۍ ته مخه کړې ده. اشاره یې هایټي هېواد ته ده. د هایټي لومړي وزیر د تیرې شنبې په شپې په ټولنیزو شبکو کې له کډوالو ملاتړ وکړ. ویل د هغه کسانو لپاره اړینه همغږي کېږي چې ټاکل شوي بیرته راستانه شي. له دې سره تمه ده چې د دې کډوالو د بیرته ستنولو لپاره الوتنې له نن دوشنبې څخه پیل شي، او امریکایي چارواکي د نظر وړ هیوادونو سره په دې اړه د خبرو په حال کې دي. اوس هم د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو بیه یو امریکایي ډالر شپږتی افغانۍ واوی خپل زر پاکستانی کلدار 1503 افغانۍ زر ایرانی ریال 3 افغانۍ او شل پوله یو یورو 3 افغانۍ او شل پوله د امارات یو درهم 30 افغانۍ او لس پوله زر هندۍ روپۍ 1,000 افغانۍ او یو انګلیسی پاوند 115 افغانۍ واوی خپل په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. د افغانستان پاکله د بهرنیانو څېړنې ناټو په افغانستان کې یو ځل بیا د ترهګرۍ د پیاوړي کېدو پاکله اندېښنه ښودلې، او پاکستان لومړي وزیر بیا طالبان د سولې او یا ګډوډۍ په لور د افغانستان د بیولو واکمنان ښودلي. افغانستان
افغانستان په تاریخي دولار کې پاتې دی او دا به د طالبانو دولت پریکړه کوي چې دا هیواد د سولې په لور بیایي او که د ګډوډیو. له طالبانو د میرمنو غوښتنه په دولتي ادارو او سیاسي برخو کې زموږ پر حق سترګې مه پټوئ. د فرانسې، امریکا او استرالیا ترمنځ ناندریو دوام. فرانسې خپل پخوانی ملګري دوه مخی ښودلی، خو امریکا ویلي چې د ستونزو د هوارۍ لپاره له فرانسې سره خبرې کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم کورني او بهرني خبرونه. له ملتیا څخه مننه. پاتې شپه مو نیکمرغه.